Sam kule de. Ola galo. Aslamia, ji dara to suya, ke da domna khalagini da kali da masharan, walo lui da spingiri da da lagli da jarga, ke basti da payad normal ka. Awaga pasi zu che da police ne ravali. Nu hal mung nur suku, mung ya ko pasharmun u sharmun. Gura yo khabara ta kum. Saluni mi mesha qura qur garib che kam nenu cheti pa cheti pa jil ke tere kle. Aw zama khona pa asal di, nam pa nasab di, pinza sal bi khwa de pa kema tere kle. Lekin sa pa pa kar de ka. Sahi khabara kai. Asla me sahi khabara kai. Zaka da khwar pa ki bi guna giro. Yo bi guna khwa gab da man ta pa tara chutul bi guna di. Qura qur garib pa ki waqt er ko dar de pa ki bi guna. Khos khuda de khabar sa hal kho pa kar de kana. Da masharan ta la sal raghli. Che pa ga ki galti na wan ta la radlen. Marzaki ka ka yo khabara ta kum. Da tul kle ta ra gun kle de. Mu ta pa de lagi. Khos dar ya nu ma che da shi cha wajli. Da khud kam de de mama ta kho pa ta wa. Aw che ma be bada bo khol nu se pa khol sa kar kha ra. Khabara. Aga kho nu kana aga kho ta te de lo. Che us police tin ka awasal muldim ta ora che khabara kar ra kwa. Nu se ta maap ka kana. Singe maap ka. Da maap kul pa da se san kar de. Yo sali ba ملکی او بیا ورشه دی خو ما زه بیا د کلی مشر څنګه یاره کړو ته خو د کلی مشر دې زمونږ سر ګولې خو لګ انصاف خو پکار دی کنه یار دې خو ګوره چټي پچټي په کم نه نو کلی کې چا سره سترګې نه شولې ګولې د ما دې ګول په چان نور وا او په کور کې आवाज نه ستا بس ته دروغه کې خندا دې په کا ته مثلا بس خیر دې کنه غم دې پاز اپ شوی ګوره مشر دوریا کور کې ځان لا خواره بناست ته څه جرمانه و هغه په پیاد باندې کیرو چې غلطی کړی دا په کار دي چې علي ویلې و چې بې داسې کار د باندې خور دي زما خبره خو بس نه مې خامه خامه نه یره دا ما خدای اړوي کنه چې دا اول ته سر کټای کوم چې دې کلی کې په شر مونو شرم او بیا تر ابرې ته خو ها ته څه جرمانه و زما نم رورا ما ګناګار کا ما باندې تاوان کړی چې سب ما ته څه جرمانی هم منو دا دې ګول دي زما اسلامه ها څنګه چلو بس نو زه خو سنه مده دې جرګي خو عزت په کار دي خو ګورا لکه چې ار څنګه حالات په خلکو راځي او د جرګي چې چا په نظر نه کوي بابا د جرګي خو قدر کې خدا دې خبره ده ولې دا سپینګل د پیازي ما مان دي دیم به ګورا دي څه خو نه و چلی اره کړو کو بي ګونا نه کو بي ګونا نه دي د کلی نه ولې تختې ده د کلی نه ځکه تختې راغې پلی را چې په بيبي باندې دا و کوم نو بيبي پکې اوچ په اوچ بچوا او وخت تم پکې بي ګونا کېته او کړه کون ما مې کنه په بيبي میس کال شدا چنجر غاخې دي د دې خپې نه دي نیولې و او تانه ته درا خلې و د مو په بيبي سره دا کې انګور و دمو چې سره دې پرې کړې یار نو موږ ته هم پته نه چې دا لوبه چا ګرمه خپه کېګه ما دا چې ګولا سره ما خام بکره منډه ته وي خې دا کوره خبره دا چې کار دې بس دا دې د شملې د اندانې تو خل مار ته مخ کې مېلې او موږ به پرې دوه کده کې پډاګه او بیا تکړه شي هغه دې پټه دې تو کې او ته پاګه دا تو کې موږ دا نه پوره اوس هم نه لاګه بوډه نه دا مړې پرې خونه چاړم و پسې رسته خو تاسو نه نه خلاص کړه دا وای کنه پته څنګه رالې خو ما نو خو یې خو هم زمين کوټه څنګه رالې دا دې دې لارم کوټه دا تو کړه کنه اغه مونږه سه خوانه ما اولوګي واټو ما کمبيرا کمبيرا خوانه ما اغه ادلاتو دوره بخې مور درا لګري ها مور لا کړم نو ته خدای مسلمان خدای شته خو مين کړه اولم مين لا خلیات ته پلانو دمو دمونه جدادونه غواړي خما خاب غواړو نو خما خاب غواړو سترګې مو پټه وته په دیوال ته ترکاری تاسو مونږه را لګي کنه خما خام مين مړو تاسو مړې مالا ته پیمانی وای پرې اب تک تاسو رجمې پښ پښې ته لا سوچت کړم مين کان سره لګلې دي ولی نه خما خالو ورو دا و خما خار دې مالا ورګه خو مې ترې صبر وکړ چې هغه کم کوته لیدا هغه بدلې ک بکم لا کټلې تلې لا خما خا رو چې هغه راش په خپل دی وته الله کته په پاندو لرو ډکې دا نه کړی را عمره دا خبر نه ځاتې مره ده خمن جاتي دا چوک دي دا دا گلزاري شي زوي دي کينه نه پي جن دا ور واچو ما واچو خو غد تا کور واپس را نشي واچو واچو غاته واچو کنه نو چکه تي خوري دا څنګه راغله دي دي له پاني دي راغلي چې ما باندې د نظر دم واچو دي په راغلي وي خمبيرا خمبيري پس راغلي دي الله خمبيري پس منګا ککم دي نن سبا خو په دکانونو کې خرسي دي مرته دي وای وای لکه لکه او سر ما ته دوه کنه د خدای ظالمانو تاسو څومره زیادات دي الو خمه خدي دا ته خمه خاب منګا زلورو غاني لورو بوز لورو اصل لورو مګا دوه نمبر تاسو لا سوي ساته یاره خمه خبره دوه
نه یو پکې خاصم کې کنه نو لو مونږه لو لو مونږه لو خا ته غړي لګل غوډه اګه کنه سپور ها خبرې تي یو دوست وې دوه توګه غړي وړي وې غړي وړي نڅ با مړخ نشته دې په دنیا باندې کو دا ټول ملک په یو کس پسې ولي کې بیم په شکر نه باسي یو ته یو زمينه غا شينه نه دي یا سره یاسي جوخ په جوخ ته دي کنه او سینتم د ساده یا بغول چاته وې ولا چې ګورم سره باندې نه څنګه چلے بکیری گوی تڑے دے ٹولی مولا جی راستا گیا کڑی دخلے کینا آو پاپا نا ہوں صرف گیا خوری نا ہم روٹے خوری راولی خوی نا ہم پرون زمان رکھتا تو رستا دا لیسا نوار رکھ پکر دا اسلمی اسلمی اے مولا دا دا سو خزی در کدن نماد تو خواز علی بدبخت دی پلو اس دا ملا جی دن غلی چنو تا پرون گڑی وڑی ویلی دا خبر چاہی تا تا من خبری تا پری خود آغا پختون سلی ده و پا خبره می دل پو یکو کو غل لی ورکه داده او کو سم سلی لی ورکه نو داده ده چی کار ده یه بچه ما دا سلمی لور زک دل غختل چی دام غل ده آغام غل ده بگ د دوانو به یو زیات دیاړی لګي او نو کو پغلو سره دل ورکی کو پغلا باندې کېږي به به زمانه به زغل دا کوزی چې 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 یاد به وسات یا راوړې مغه به قسم ده نه ځه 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 ته غوسه مه کوه نو ته خو په خمیره پسې راغلی په زموږ د کور په کارونو کې دې څه کار دی خیر دی په ما خفه کېږي که نه بچې به بکېږي مه کړهخه وایي که نه کبخلې بلا هغه وګوره تا نه هوښیار دی اشنا یو ورځ به مې د کډو وړلي دا ګوره یاد وساته یو ورځ نه وړ یار انا دوی نه زه خپې ما شنا ولې خپې ما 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 نه مو زه وګوره ما نه ما وګوره زه مين زه تر زه ما سره دا و غواړه دا و غواړه دا د سر له دا و غواړه کې ما چې له بیا الله ولې د چې کار دې خبيرا نشته ده بچي ته لاړ چا او د چې کار و کوم دا ځل دکان ته لاړ چا پېتو بلاويږي اچھا سکینا نه نه څنګه ما ځان د ښه بابا جان خپې د غونډې کمزوري شي وي دي بیا بس شپې ته کاله مواله کمزوري کیږي بالا یو خو بس ته هر وخت لګای و عمر میو و عمر میو ته خو سلا دې شو کال وي سوګو ته بچې خه پکې ما اتل لس کال استاد مور د مرګ شو نو څنګه به دې ښکارې وواله څنګه تل لس کال شو یې له کلک کلک زور کوه داسې میدانې لي خوږېږي بېګا به همدې باران ته ګرځېدلې یم تل هم یو مردار پسې دارو د پاره او داسې باران ور ووته نو بیا ته کور ته راغلی ما خپې ځکه کمزوري کېږي چې تا داروځان څوک هم بیا نو بغیر د دې هم ټیم نه پاس کېږي ورته پته نه لګي ورشه وګوره څوک دې وته راځه کنه مونږ ګره څوک دې ورشه بچو ګوره اسلمي زېما پیازې ما نو پیازې راځه پیازې الله زه راځم دا جوړ تا کلا خوشاله پیازې څنګه جوړ ماشا الله ماشا الله کینه کینه تاسو په خوري لاس کې راغشي دی ښه دا جیل ډیر غټه سختي پیازا استغفار وای استغفار انا تا خو بوزو پر مونږم نه کاو خو چې سلو سلو پینځم میاشې په جیل کې تیرې کړې نو اوس استغفار وای تا خو مم تیرې کړم انا بچې ما خو جون پرې جیل نه کوو جو پیازا روټه نه خوړلې نه نه خوړلې ګورګورې وای شو دغه روټه نه زو پیازا کاکا پرې دوانو خو په پرو خې جاوا څنګه نو پیازا خیر دې ټیک ټاک اسلام الله خې جو الحمدلله بس ته تیرې یې پیازا خو ستانه مې دومره داړه خپو مړه ته خو دې مسلمان ته تختې دې ولي اسلام الله هم په دغه زوبر عالم دغه زوبر ولې لکه چقل نشته خرابل بیا له شابه پیاس کا کا دغه پیاس خورا بسم الله کې بسم الله خورا بسم الله ولا برکت اسلام الله تخي جوړي خیر بس مرته دې پاس کیږي پیاس یا ها سپیشل ټاپ سره نن په پیل ازم باتلو بیبي بیبي دې تاسو ډیر شکریا دې تا کومه مړ په یبه دا په دې دې پر ما دا وندي ګيري ده خير دې دې فراد وروټه ده کینا بدل تاسو یې دا کینا راځي ونه پیا دې دې مې دې ورکه خور دې کیا په وروډه فرا هغه چکی یې مړ نه ډیر شکریا دې تا کومه اسلام الله مړ په دې ټول رشتہ دار او هغه دا چې ګل کوم چکی دې کو بیبي دې کو خورا خور دې کو تاسو ډیر شکریا ما دا کومه خدا بلس ورځې شلو ورځې سالو خزر ما داسې تیر شولې چې
تو بیو کاغم یو کار دی پیاد ارورا جیلی دو دخته دو دخته نو جیلی ویلی ستره بی ده بندگان و بندگی بگی خب پیاد یو خبره دارم کلم چی دراس یو غلطو شو کنه ملک پا نپره دی نو تلال پنجاب تو تختی دی خدای مسلمانه بابا جان پره چی دونه اونه روطه خوری بیا خوری دینا مراق ولی سخلی نی ولی نده خلی دی بگنه تب خوره نو چی تو اس راس لگیا یا با روطه خوری با تا خبره کی نو پیاد اگر دی سره دی او جان اخو ما دا چاوی بیا تو چی پجی کنی چا دا سلوان تیرو نولی سیدی سیدی اسدم لیلی والا کارو ما پیلی دیر شکریه دیده کم نه نه دیگه دا ما پیسی بیا اسدمی زر باش چیوی تا پیغ جنوی زما دا لیاسا سالوی خورزی ناسی سلویت نی سلوی خورزی تا پا دیر گیر کتیر کری دا زما بس غلط بیمیوه چیز در آنه لما تانی تا پا وقت پانی اما وینا اونه پا یادا دا باز امون تا قسمت نی کنی شوی خبا کیگا ما دا مون دا کلی دا پختان خلق یو ما چاکی که سر دا خود یادی خوگی یو دا جگول سر نیم که دوی را لجرگا نوروس دیگا نا پا یادا نا خود اشتا چه پانسی کولی می پری خوادی لمی دا خبا اون جوری خیر دی خیر دی اصلا میلیاتا خوز مونگ مصری ها نورم بس خیر داری ماشومی بخکل دا خود دا ترسکونه بخکل دا دیر ترسکونه و بوز که باید آماده ده میلیه ده سنت طریقه وار لیو دوان وانه می سر واقعی سی او زم ده نخواد ده او بو بچانونه واده دوار او بو بچانونه واده وره ما خواهی چه بنا نه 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 بانیو آقی بخیه که بتا دی بزاره که نه بی بی دیده مردم ها ده جگل دیده مردم ها استاسو دیره میر بانیو زال لاره خوش شارکه ما ماب که ما پی منه ایش که با بیش د کوسی پورې به خوشاله بوتي وکنه نو ته په سړي اړه شمه په سړي پرې نه چیزي ورو کې کا څنګه خوشاله هغه ما پیدا غلا دی بی خو به شي ما سره لیک زول مو کو دا خو کور ته راځه ته کوم و سره خي خبره وکړي پاته دوی یو ته بس دا ولې نو نه بس ته خرم دا دلته کې نه غري بیګاله بي خرو دا بیګاله بل سپاخ کو زګاره مرځ کیا چې یو خدای غم خا دې دومره ډیر شي وي دي کنه والله زه ډیر تنگ لرم یاره چې سکه نو خو کلی علاقه را چې نزه چاله بیا هم د لاره ګلې معنی کوي سکه روسو ته ورجو کله جنازې کله هم چې په دواد ویلي او کنه ما ته مې نه کړل نو زه زم روانم کنه بزرا چې وښو بزرا بشو وخت نه لا نه مړې لا ټیم دی راځه زه صحیح ها او کی باندې نو څه مې ته بکینو کنه والله باقي ستو بیا سو کو کلی علاقه را دا جګوله ته نه کړل دا جګوله سو دې نه په یاس دی السلام علیکم اے زنه می ولې ونی ولې مې دا زه ته ما کړی لري کنه چې ما په وخت باندې ویلې وینه به خورا خور دونه پازاب شوې نه به تاسو دونه پازاب شوې نه بس تمه دونه پازاب دا بس ارسه په غلط کمی کې شوې دي مولا دا سره چې وسار سره لا پاک او سبا چکلو او په خیر خیریت سره وشو زکه چې غونډه غلطی چې کم دي دا ستا خورځه کړي و اوس په خلی ما دې کانه کې دا او ما پی چې کم دي دا غلې ذات نه و بالکل الله چې هغه کله ما کړ کنه دا غنه ما پی غواړم زمو خدا پر جوړي کې مونږ مشران مړه تړل په نیمه شپه هم دل وخو هیڅ خبره دا تاسو زما په جرګه کې تری داغي ما پی غواړم د جګړې تام زما نه کاته کې لري منډي والی مخبل خلی کې خو ما په کې دی یو یو له درتلم اوري نه زما په شری دروانو ما تاسو ما ته په لار کې چا چې دوه کسان رو غرا واسته د مثال د پاندوستي او د دې د کنا تبلیغ والا وې دارا تنبیګي په خپل بد الله خپل کور جو سمي ګاړې ګاړې او شکر دې ګاړې بس کارو کا هر سفرې د بس کنا د خپل ټیکسي کو په ګاډي باندې خپل بچولا رزق ګټه پیښې مونږ دا ما ته عزت الله دې خوشاله ډېر مهرباني ډېر مهرباني ټول مو د 10 کو خپل مزدوري کو په ګاډي لو ګور کنا ورا احساس یو ورته کنه مونږ ول سکړي لا پاکه مو چې څړی ته د غلطي احساس شو او ما کې بیا بالکل الله ما الله دې ورته فوکی مړ ورته ما له لګراکه مسلمان زه به چلی زده کوم وای وای یو واجب به ته چل تک زوم پې تا کوم اول به زیات کمنو زمنګینه به ته یاد کې کنه خپه جک کې لږ چې مال ته دلی او دا دون تونيسا شاتلك كنن الو نيت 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 نيت
بس تاته ما نويل لك تاته نويل لك فارس خبرك ما ماني عادي قولي ويان منو وجه لك تلك لنا مواسمة سيكل خوخوك ندي سيكل ندي يا خوخوك سنجل مفي بچي انا بيدن دي ولا ماتك ماني ماتك Hello.